نو محرم هم دا د حرمت میاشت ده او د دې د حرمت د څلورو میاشتو د حرمت په زمانه جاهلیت کې هم و. د څلورو میاشتو ته به په زمانه جاهلیت کې هم د عزت په نگاه سره کتلی کېدل. خطبه حجت الوداع په موقع باندې رسول الله مبارک صلی الله علیه و آله و اصحابه وسلم مبارک فرمایل په لسمه ذوالحجه باندې چې زمانہ گردش کوي او په کوم حالت کې چې اسمانونه او ځمکې الله تعالی پیدا کړی وي او ماغه حالت کې زمانه دوباره گردش کو او په کال کې 12 میاشتې دي چې پاغې کې 4 میاشتې د حرمت دي، 3 میاشتې پر لپسې دي چې ذوالقعده، ذوالحجه ده او محرم ده او بل ورپسې رجب. دې 4 میاشتو کې به خلکو ډېر عبادات کول. دې ته به د حج میاشتې ویل کېږي. د حج د پاره به خلکو سفرونه شروع کړل. په ذوالقعد کې ذوالحجه کې به حج کو، محرم کې به د حج نه واپسی د غي سفر وبیا. نو د اسلام نه قبل هم دې میاشتو ته د احترام په نظر به کتل کېدل او په زمانه جاهلیت کې به که د چا هر څونه دشمنیان وي په دې 4 میاشتو کې به چا هم د یو بل خلاف توري نه به راغشتلی. محرم الحرام میاش علامہ اسماعیل حقی رحمت اللہ تعالی علیہ په تفسیر روح البیان کې فرمایي چې په دغه میاش کې جنگ او جدال قتال دا حرام دی او دا د انبیاء کرامو میاشت ده او دې سره د کال ابتدا کیږي او د حرمتو په میاشتو کې دا یو میاشت ده. دی کې یو ورځ ده چې موږ یې ته یوم عاشوره وایو. عاشوره دا د محرم 10مې ورځې ته ویل کېږي. دا په اصل کې عاش نورن و خو دې نه دا نون د ثقل په وجه باندې لرې شو نو عاشوره وګرځېدو. نو مطلب د عاشوري څه دی چې څوک د دې میاشتې عزت کوي نو هغه به په نور کې عیش کوي. د عاشوري مطلب څه دی چې څوک د دې میاشتې عزت کوي نو هغه به په نور کې عیش کوي. په دې میاشت کې ډېر واقعات شوي دي. 10 محرم باندې د حضرت آدم علیه السلام اجتهادی خطا الله تعالی معاف کړی و. حضرت ادریس علیہ السلام الله تعالی په بلند مقام باندې اوچت کړو. حضرت نوح علیہ السلام کشتی د جودی غر سره ودرېدلې وه په 10 محرم باندې. حضرت ابراهیم علیہ السلام ولادت هم په 10 محرم شوه او الله تعالی حضرت ابراهیم علیہ السلام په 10 محرم خپل خلیل ګرځولیو او د نمرود لعین نه د اور نه په 10 محرم محفوظ کړو. حضرت داود علیہ السلام هم توبه الله تعالی په 10 محرم باندې قبول کړو. حضرت سلیمان علیہ السلام حکومت هم په 10 محرم باندې دوباره ملو شوی ورته. حضرت ایوب علیہ السلام تکلیف هم په 10 محرم باندې ختم شو.
حضرت موسی علیہ السلام قوم ته د فرعون نه الله تعالی په 10 محرم باندې نجات ورکړو او په 10 محرم باندې د حضرت موسی علیہ السلام ولادت هم شو. حضرت یونس علیہ السلام د کب د خېټې نه په 10 محرم باندې راوته. حضرت عیسی علیہ السلام اسمان طرف ته په 10 محرم باندې تللی دی او په دغه ورځ باندې د حضرت عیسی علیہ السلام ولادت هم شوی دی. د حضرت یعقوب علیہ السلام بینایی یعنی د سترګو روغواله په 10 محرم باندې راغلو. حضرت یوسف علیہ السلام د قید نه چا زیات شوی نو په 10 محرم باندې او کله چې دوی د کوی نه راوتی و چې خپل ورونو کوی ته لړه کړو نو هغه هم د 10 محرم ورځ وه. او د حضور نبی کریم صلی الله علیه و آله و اصحابه وسلم مبارک چې خدیجه الکبرا رضی الله تعالی عنها مبارک سره نکاح کې دا نو هغه هم 10 محرم. الله تعالی په خپل عرش برین باندې چې کله استوا فرمایله نو هغه هم 10 محرم. په دې ځمکه چې ډومبې باران شوی دی نو هغه ډومبې باران په 10 محرم شوی دی. په دې ځمکه چې د الله ډومبې رحمت راورېدلی دی نو هغه 10 محرم او قیامت په هم په 10 محرم باندې راځي. او په دغه ورځ باندې یو عظیمه معرکه شوې ده چې د کربلا معرکه ورته ویل کېږي. په دغه ورځ باندې امام حسین رضی الله تعالی عنہ شهید شوی. په 10 محرم باندې روزه نیول دا ډیر د فضیلت لري او د اسلام نه قبل اهل مکه به هم چې اهل مکه کې څونه یهودو هغه به هم دا روزه نیوله. حضرت عروه رضی الله تعالی عنہ مبارک فرمائی چې حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها فرمائی چې قریشو به په زمانه جاهلیت کې د 10 محرم روزه نیوله او حضور علیه السلام هم چې کله مکه معظمه کې نو هغوی به هم د 10 محرم روزه نیوله. بیا چې کله مدینه منورې ته تشریف وروړو نو بیا 10 محرم روزه پرېښودله. بیا یې فرمایل چې د چا زړه غواړي ونیسئ د چا زړه نه غواړي منیسئ. یهودیانو به ولې 10 محرم باندې روزه نیوله؟ هغوی به دا یوم نجات منولو ځان دپاره چې په دغه ورځ باندې زموږ مشرانو ته د فرعون نه الله تعالی نجات ورکړی نو په دغه وجه باندې به یهودو روزه نیوله. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ مبارک فرمائی چې حضور علیہ السلام مدینه منورې ته تشریف وروړو او یهودیان چې وکړه چې دی په 10 محرم باندې روزه نیسي نو هغوی مبارکانو نه پوښتنه وکړه چې تاسو په څه بنیاد باندې په دې 10 محرم باندې روزه نیسئ؟ د مدینه منورې یهودیانو ورته وویل جی مونږه په دې نسبت باندې دا روزه نیسو چې فرعون نه زمونږ قوم بن اسرائیل ته الله تعالی نجات ورکړو په دغه ورځ باندې. نو حضور علیه السلام ورته فرمایي چې حضرت موسی علیه السلام خو مونږ نه تاسو ته ډیر زیات قریب دی مونږ باندې ډیر حق لري چې مونږ د هغوی د روزه ونیسو. نو بیا حضور علیه السلام په 10 او په 9 محرم باندې به روزه نیوله. په دغه 9 10 یا 10 محرم باندې روزه نیول دا ډیر د فضیلت کار دی او محبوب علیه السلام فرمایي چې صوموا یوم عاشورا چې تاسو د په 10 محرم باندې خامخا روزه ونیسئ ځکه چې دا داسې ورځ ده چې په دې ورځ باندې به انبیاء کرامو روزې نیولې دي. د حضور علیه السلام معمولو مدینه منوره کې چې هغوی د 10 محرم کلم روزه په خپل ژوند مبارک کې نه ده پرېښودې. ای به اهتمام حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمای
چې د حضور علیه الصلاۃ والسلام به د لسم محرم د روجي به ډیر زیات معمول ساتلو، خامخا به روجه نیوله. حضرت حفصه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې د حضور علیه الصلاۃ والسلام څلور عادتونه داسې وو چې هغې باندې به حضور علیه الصلاۃ والسلام همیشوالی کړی دی، کله یې نه دي پرېښي. هغې کې یو د عاشوري روجه دا یې نه ده پرېښي. د ذوالحجې یکم ذوالحجې نه واله تر نهم ذوالحجې پورې حضور علیه الصلاۃ والسلام به هر کال روجه نیوله. او د ایام بید یعنی 13 14 او 15 دا روجې به حضور علیه الصلاۃ والسلام هر میاشت کې نیولې. او د سحر د فرضو نه مخکې 2 رکعاته سنت حضور علیه الصلاۃ والسلام چېرته په خپل ژوند مبارک کې نه دي پرېښودي. دا څلور عادتونه د حضور علیه الصلاۃ والسلام په ټول ژوند کې وو چې د عاشوري روجه به یې نه پرېښوده، د یکم ذوالحجې نه به یې واخله تر نهم ذوالحجې پورې به هغوی روجې نیولې. او د ایام بید چې دا 13 14 او 15 اسلامي میاشت کې چې کومه 13 14 15 ورځ راځي د تاریخ والا، نو په دې ورځ باندې به هغوی مبارکانو روجې نیولې. او د سحر د فرضو نه مخکې چې کوم سنت دی مونږ چې کوو دا حضور علیه الصلاۃ والسلام په خپل ژوند مبارک کې چېرته نه دي پرېښودي. حضور علیه الصلاۃ والسلام فرمای د حضرت ابي قتاده رضی الله تعالی عنہ روایت دی چې زه د شروع پر روجې باندې دا ګمان کومه چې الله تعالی د دې په برکت سره ټول د مخکینی کالو ګناهونه چې کوم دی د انسان الله تعالی معاف کوي. د دې چې کوم دی دونه برکت دی. حضور علیه الصلاۃ والسلام ارشاد مبارک دی چې چا چې د محرم الحرام کې د عاشوري روجه ونیوله نو هغه ته به د 10,000 د فرشتو د عبادت ثواب الله تعالی ورکوي. ګورئ د 10,000 د فرشتو د عبادت ثواب چې هغوی لمحه برابر هم چې کوم دی غفلت کې نه وي، هر وخت د الله تعالی په عبادت کې مصروف وي. بیا فرمایي چې چا په دغه ورځ باندې روجه ونیوله نو د 10,000 شهیدانو او د 10,000 د حج او د عمرې ثوابونه ورته الله تعالی به ورکوي. نور مکررینو ته سبحان الله وایي ما ته اړو وایي نه یار زه خو مکرر نه یم، خو لکه هسې به زما اړه خوشحاله شي که نه. نو حضور علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې په دغه ورځ باندې چا روجه ونیوله، روجه دی نیولی نه شي ځکه دی سبحان الله نه وایي که نه. چا چې په دغه ورځ باندې روجه ونیوله نو د 1000 شهیدانو ثواب به ورته الله تعالی ورکوي. او په اسمانونو چې څونه فرشتي دي، په اسمانونو چې څونه فرشتي دي هغې چې څونه عبادتونه کوي د هغې چې څونه ثواب مقرر دی ټول به د ده په عملنامه کې الله تعالی اچوي. څونه یو ورځ باندې تا ته الله تعالی دومره خیر درکوي. ګورئ صرف یو ورځ باندې الله تعالی دې مالم او تاسو ټولو ته په دغه ورځ باندې د روجې نیولو توفیق راکړي. بل حدیث مبارک کی حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی غنیۃ الطالبین کی شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله تعالی علیہ دا حدیث مبارک را نقل کړی دی چې چا د 10 محرم باندې په یو مسلمان روړ باندې افطاری وکړه وای د داسې شوا چې په ټول امت د رسول الله مبارک صلی الله علیه و آله و اصحابہ وسلم باندې د روټۍ وخوروله دا نه ثواب وته الله تعالی ورکوي. ګورئ د مشکات شریف حدیث مبارک ته د سیدنا عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ روایت ده چا چې د عاشوري پر ورځ باندې په خپل اهل او عیالو باندې د خپل کور په افرادو باندې خرچو کا وای د دې د برکت به الله تعالی د رزق چې کوم دی وسعت پکې پیدا کی د کې به د رزق به الله تعالی نورم فراخ کی. حضرت سفیان ثوری رحمت الله تعالی علیه فرمای چې په دې حدیث مبارک باندې زما خپل تجربه شوې ده. ما په 10 محرم باندې چې هر څه پچا باندې خورول دي ټول کال کې ټول عمر زما چې کوم دی الله تعالی بیا رزق نه دی کم کړی. نو په 10 محرم باندې خامخا سپاخه کوي په خپل کور په خلکو باندې وی خوروي په محله کې تقسیم کوي
داسې غریب سړي باندې تاسو سره به څو غریب خلک وي هغه کرئ چې کوم دی ولېږئ چې ستاسو رزق کې الله تعالی برکت راولي. ګورئ دا څوک هم چې د دې خیراتونو نه منې کوي هغه یې کرم ولېږئ وایي ته م وخوره او لاس پوچت کوي دعا پې وکوئ چې یا الله د دې ثوابونه چې نن د حضرت سیدنا امام حسین صاحب رضی الله تعالی عنه د شهادت ورځ ده د کربلا شهدای کرامو ته ټول انبیاء کرامو ته د حضور علیه السلام روح مبارک ته ټول انبیاء کرام امت مسلمه ته وربخئ خپل مشرانو ته وربخئ او تقسیم کوي په خلکو باندې. نو د حدیث مبارک پرانا کې حضرت عبدالله ابن مسعود سے مبارک فرمایي چې حضور علیه السلام نه اوریدلي چې دغه انسان به رزق الله تعالی نه تنګوي د کې به د دې رزق کې به الله تعالی وسعت راولي. عموما په دغه ورځ باندې په 10 محرم باندې د حضرت سیدنا امام حسین صاحب رضی الله تعالی عنہ د شهادت تذکری ځای په ځای کیږي او اکثریت خلق خیراتونه په دې نیت باندې کوي چې خپل د حضور علیه السلام نصیب مبارک په نوم باندې کوي چې هغې ته وربخي. دا ډیره ښه خبره ده او د ایصال ثواب یو داسې عمل دی چې په دې کې د هر مکتبه فکر ګورې اختلاف نشته. ګورئ دا یو داسې عمل دی ګورئ چې څونه فرقې دي په دې مسلمانانو کې د چا په دې باندې اختلاف نشته خو هغه به ډېر د جهالت نه ډک سړی وي ډېر د جهالت نه به ډکه ښځه وي چې تاسو د دې عمل نه ګورئ منې کوي. ګورئ چې د دې نن سبا چې کوم ډیره دي په سعودي عرب کې حرمین شریفین کو وهابیان هغه هم د ایصال ثواب قایل دي. ګورئ هغه هم د ایصال ثواب قایل دي. نو ایصال ثواب خیرات په شکل کې وي د نوافلو په شکل کې وي د روجې په شکل کې وي هر شکل کې چې تاسو ته آسان وي هغه په دې ورځ باندې د خپلو مشرانو او بالخصوص د سیدنا امام حسین سے مبارک رضی الله تعالی عنہ پر نوم باندې وکړئ. شهادت یو ډېره لویه مرتبه ده. شهید څه ته ویلی کېږي؟ د شهید عموما 4 معنی علماء کرام کوي چې لومبۍ معنا موندل ده، دویمه معنا قتل ده، دریمه معنا حاضر کېدل ده او بله 4مه معنا هغې ته ویل کېږي هغه معنا خلک بیانوي چې څوک د الله تعالی په لاره کې مړ شي هغې ته هم شهید ویل کېږي. د لومبۍ معنا موندل د شهید لومبۍ معنا موږ وکړه چې موندل ده. نو آیا د شهید سمونی چې دته شهید ویل کېږي؟ حضور علیه السلام ارشاد مبارک ته چې څوک د الله تعالی په لاره کې شهید شي وایي الله تعالی د ټول ګناهونه معاف کړي د ټول ګناهونه معاف کړي. نو وایي د ټول خپل عملنامه د ګناه نه پاکه مونی نو ځکه دته چې کوم دی شهید ویل کېږي. بله معنا د شهید قتل ده. دې معنا مطابق د شهید به څه معنا راځي؟ وایي چې کله د الله او د رسول په لاره کې یو انسان شهید کیږي د دنیا نه ځي د په دې وخت کې د الله تعالی د حسن او د جمال دیدار کوي. وایي دې وخت کې د الله تعالی د حسن او د جمال دیدار کوي ځکه چې د شهید معنا ده قتل. بل د شهید معنا ده حاضر کېدل. نو د شهید معنا چې حاضر شي نو بیا به چې کوم د الله تعالی په لاره کې وفات شي مړ شي نو د هغه به څه معنا راځي؟ دې معنی سره به څه مناسبت راځي؟ و چې کله د الله په لاره کې څوک شهید کیږي نو په دې وخت کې وایي په زرګونو فرشتې دته حاضرې کیږي د سره موجودې وي دته ځکه شهید ویل کیږي او د هغه فرشتو دیدار کوي لګیا وي. شهادت ډېره لویه مرتبه ده.
حضرت انس رضی الله تعالی عنہ مبارک فرمایي چې څوک چې جنت ته لاړ شي او پس د جنت ته داخلېدو نه بعد به څوک هم دا نه خوښوي چې زه د دنیا ته واپس لاړ شم، خو صرف شهیدان خلک به غواړي چې موږ دی واپس دنیا ته 10 پیرې لاړ شو او 10 پیرې دی د الله تعالی په لاره کې شهید شو. دا ولې چې هغه کوم سرور او کوم خوند هغه د ځنکدن په حالت کې د الله تعالی د دیدار دی کتلی دی، هغه خوند چې کوم دی په جنت کې خو ته نه میلاویږي. د الله د دیدار خوند دا خو هغه ځنکدن په حالت کې دی لیدلی دی، هغه لذت هغه سرور د ځنکدن په حالت کې دی لیدلی دی. نو دی دا خواهش کوي چې بیا بیا د لاړ شو د الله په لاره کې د شهید شو چې هغه خوند او سرور راته بیا بیا میلو شي. شهید په دوه قسمه دی، یو فقهي شهید دی او یو حکمي شهید دی. ګوره فقهي شهید هغه دی چې مسلمان وي، عاقل وي، بالغ وي او ظلمن په ده باندې څوک اسلحه راوچته کي دی مړ کی زخمی کی د هغه زخم نه دی دنیا نه لاړ شي وفات شي. داسې قسمه انسان ته به نه غسل ورکې نه به ورته کفن اچې بلکې د خپله وینه کې به دی سپاري قبر ته. یو حکمي شهید دی چې د شهید حکم پې لازم کیږي. خدای د الله تعالی په لاره کې هغه شان شهید نه وي چې څنګه دا نور مونږه تصور دی د هغې په حق کې چې د الله په لاره کې څوک وفات شو نو هغه شهید دی. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنہ مبارک فرمایي چې حضور علیه الصلاۃ والسلام ارشاد فرمایلو صحابه کرامو ته چې تاسو چاته شهید ګمان کوئ؟ صحابه کرامو ته عرض وکړو چې څوک د الله تعالی په لاره کې مړ شي نو هغه شهید دی. حضور علیه الصلاۃ والسلام ورته فرمایل چې داسې خو به زما په امت کې بیا ډېر لږ شهیدان وي، هر څوک خو به د الله تعالی په لاره کې به نه شهید کیږي. نو بیا حضور علیه الصلاۃ والسلام فرمایل چې څوک د طاعون د بیماری د وجې وفات شو هغه هم شهید دی، څوک د خېټې بیماری په وجه باندې وفات شو هغه هم شهید دی. بل روایت کې راځي څوک چې په اوبو کې ډوب شو هغه هم شهید دی. دا حکمي شهید دی. ګورئ څوک چې د نمونیا د بیماری په وجه باندې شهید شو مړ شو دا هم شهید دی. څوک چې په اور کې وسوځېد او مړ شو دا هم شهید دی. په چا باندې عمارت را پرېوتو او مړ شو دا هم شهید دی. یو زنانه د ماشوم په پیدایش کې وفات شوه نو دا هم شهیده ده. د سفر په حالت کې یو انسان مړ شو نو دا هم شهید دی. د هر ټي بي بیماری چې په عربی کې ورته سل ویل کېږي د دې بیماری د وجې انسان که مړ شو نو دا هم شهید دی. سورلی نه چې انسان راوغورځېدو او دی مړ شو نو دا هم شهید دی. د مرګي د بیماری په وجه کې انسان مړ شو نو دا هم شهید دی. که یو درندې په انسان باندې حمله وکړه او دغه د درنده حملې په وجه باندې انسان وفات شو نو دا هم شهید دی. یو موذي زناور لړم شو یا مار شو یا هر قسمه زناور چې انسان وخوړو او دی د هغې د وجې مړ شو نو دا هم د شهادت په درجه کې دی. ګورئ څنګه چې د پیغمبر د وخت د پیغمبر خوب سره چردام نه ماتیږي داسې د شهید مرګ سره چې کوم دی ګورئ غسل نه ماتیږي. ښه دی به خپلو وینو کې سپارې، ګورئ خپلو جامو کې به سپارې، جنازه به پیو کې او قبر کې به وسپارې. څنګه چې بعد از وفات انبیاء کرام ژوندي دي داسې شهدای کرام په خپل قبورو کې هم ژوندي دي. ګورئ څنګه چې بعد از وفات انبیاء کرامو ته رزق ملاویږي داسې بعد از وفات شهدای کرامو ته هم رزق ملاویږي. ګورئ څنګه چې انبیاء کرامو نه د قبر سوال جواب نه کیږي داسې شهدای کرامو نه هم د قبر سوال جواب نه کیږي. ګورئ څنګه چې د انبیاء کرامو
غوښه په ځمکه باندې حرامه ده داسې د شهیدانو غوښه هم په ځمکه باندې حرامه ده. ګورئ څنګه چې انبیا کرام خپل منازل په جنت کې ګوري د مرګ نه مخکې داسې شهدای کرام هم خپل منازل د مرګ نه مخکې په جنت کې ګوري. شهید داسې د ګناه نه پاک شي څنګه چې د مور نه پیدا شوی ماشوم ګناه نه پاک وي داسې دی د شهادت په ذریعې سره د ګناه نه پاک کیږي. په ورځ د محشر به شهید د 70 ګناهګارانو شفاعت کوي. ګورئ د 70 ګناهګارانو شفاعت کوي. په ورځ د محشر چې کوم د عذاب یری وي خلکو په زړه کې د جهنم یره وي په ورځ د محشر به شهید د دین مبرای دغه په زړه کې به د جهنم اړو یره نه وي. کوم انسان چې د جهاد په تیاری کې یو منځ کې د دې یو منځ ثواب به الله تعالی په 500 درجو باندې دل ورکوي. ګورئ او کوم انسان چې د جهاد په حالت کې 1 روپۍ خرج کړي دا 1 روپۍ په الله تعالی د په عملنامه کې په 700 روپو باندې بدلوي. ګورئ اکثر چې زمونږ د خلک بالخصوص د پاکستانی خلک لاړ شي نور ممالکو ته بالخصوص یورپ ته لاړ شي نو زمونږ پاکستانی قوم ته هغه یو عجیبه خبره کوي ورته وایي چې آر یو جهادي آیا ته جهادي نو زمونږ دا بعضې کمکل مسلمانان رونه ورته وایي چې نو I am a peaceful Muslim. زه یو پرامن مسلمان یم زه جهادي نه یم. جهاد اصل کې داسې شی جهاد د ظلم ختمولو دپاره دی. ګورئ جهاد د ناانصافۍ د ختمېدو دپاره دی. جهاد د حقوقو اصلي حقوقو ملاوېدو دپاره دی. ګورئ زما استاد تصور دا جوړ شوی دی چې جهاد جوړې دا ظلم دی. جهاد خو حضور علیه السلام کړی دی. جهاد خو حضرت سیدنا ابوبکر صدیق صاحب رضی الله تعالی عنہ کړی دی. جهاد خو امیر المؤمنین عمر فاروق صاحب رضی الله تعالی عنہ کړی دی. جهاد خو سیدنا عثمان غنی صاحب مبارک رضی الله تعالی عنہ کړی دی. جهاد خو سیدنا علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ کړی دی. زموږ چې څونه مسلمانان اکابرین تیر شوي دي دا خو ټول مجاهدینو او د مسلمان دا یو غټه نښه ده چې دی فطرتي مجاهد دی. ګورئ دی فطرتي مجاهد دی. که ده د جهاد ټریننګ کړی هم نی اوس که ما تاسو ته اعلان وشو چې راځئ د انډیا په بارډر باندې حملې دي او راځئ زما به هم زړه غواړي او ستاسو به هم زړه غواړي چې ځان سره څه والو چې ځان ورسو. دا ولې دا موتا کې ایماني جذبه پرته ده. موتا کې ایماني جذبه پرته ده. ښه راته پته ده چې هلته مرګ دی کېدای شي چې زه ژوندی را نه شم خو زما ستا کوشش چې کله به دا بارډر ته رسېږو کله به دې بارډر ته رسېږو دا هغه ایماني جذبه ده زموږ په وینه کې پرته ده. ګورئ دا زموږ سره د عمرې والا ملګری موجود دی. موږ مدینه منوره کې به چې کله سودا اخیسته نو هلته به سعودیانو یا د نور ممالکو سوداګر به وو. موږ ته به ویل چې پاکستاني موږ به ته ویل چې او پاکستاني نو وایي به موږ ته ویل پاکستاني بوم بوم ډز ډز وایي دی خو ټولې ډزې کوي لګیا دي هر ټایم اسلحې ورسره یو. بیا به یې راته ویل چې تاسو طالبان یې ما یو طالبان یو د حق طالبان یو د رسول الله مبارک د مینې طالبان یو. بالخصوص پاکستان خلک په دې آل ورلډ کې په ټوله دنیا کې په دې باندې مشهور شوي دي چې دا غټ مجاهدین دي او دا ډېره موږ لپاره د فخر خبره ده. ګوره دا موږ لپاره د فخر خبره ده. زما او ستاسو فطرتاً د انساني په تقاضا باندې زه تاسو د شهادت نه په څه وجه یریږو بعضې وخت کې چې یاره په ګولۍ ولګو نو هغې سره به موږ ته ډېر تکلیف میلاویږي. که د تورو جنګ وي
که سټ رانهوالی شي نو موږ ته به خو ډېر تکلیف میلاویږي. که د تورو جنګ وي لاس رانهوالی شي نو موږ ته به ډېر تکلیف میلاویږي. که د تورو جنګ وي په خېټه کې راله څوک توره ومنډي نو دا خو به ډېر سخت درد کوي. او که د ګولو جنګ وي او خو نه ماټور ګوله راله لړه شوایي کې پتری وي یا چری وي پکې یا هر څه وي پکې هغه رالی په سترګو مې ولګېدې په سر پې ولګېدم دا خو به ډېر تکلیف وي ما ته. خو داسې نه ده ګورې داسې نه ده. که شهید په ظاهره په ګولۍ ولګي په بم باندې ولګي په ظاهره د ده نه لاس کټ شي که د ده دا جسم ټوکړې ټوکړې شي که د ده د جسم نه وینې روانې شوي په ظاهره موتا ته دا تکلیف کاری خو په اصل کې ګورې دا تکلیف کې نه دی. په اصل کې دا تکلیف کې نه دی. ولی چې د دې مثال په قرآن عظیم الشان کې موجود دی او موږ د هغې لږه مخکې تذکره مو وکړه چې کله یو شهید د دنیا نه ځي کله یو شهید د دنیا نه ځي او د ده د زنقدن حالت وي د ده د زنقدن حالت وي نو دې ټایم کې د الله تعالی دیدار کوي دې ټایم کې د الله تعالی دیدار کوي. که تاسو دا یوسف علیه السلام زندگی وګورئ چې زلیخا بیبي په ده باندې مینه وه او زلیخی بیبي باندې چې خلکو تانې ولګولې چې ته په خپله غلام باندې مینه یې په خپل خادم باندې مینه یې نو زلیخی بیبي څه وکړل چې یو محفل جوړ کړو د مصر ټولې زنانې راوغوستې او حضرت یوسف علیه السلام ته فرمایل اخرج علیهن په دې ټولو زنانو باندې تیر شه داسې او هغه زنانو ته څه ورکړ په لاس کې یو لاس کې چاړه ورکا او بل لاس کې ورته میواجات ورکړ. هغه زنانو چې کله حضرت یوسف علیه السلام وکتو نو د هغه میواجاتو په ځای باندې څه کولې خپلو ګوتو باندې چاړهګانې راښکې او د حضرت یوسف علیه السلام په دیدار کې څه وي مستغرقې وي د هغه په دیدار کې مصروفې وي. کله چې حضرت یوسف علیه السلام تیر شو نو بیا یې خپلو ګوتو ته وکتل چې اوهو دا خو موږ خپلو ګوتې کټ کړي دي. د حضرت یوسف علیه السلام په دیدار کې داسې مصروفې شوي وي چې د خپلو ګوتو په پرېښودو په درد باندې هم نه وي پېښ شوي. نو داسې دا شهید به د الله تعالی په دیدار کې داسې مصروفه وي چې دی به په یو درد باندې ګورې نه پوهېږي. ښه په حدیثو مبارکانو کې خو د الله تعالی خبره راغلې ده چې الله تعالی به ورته خپل دیدار ورکوي او زمونږ ایمان او یقین دی چې حضور علیه السلام به ورته خپل دیدار ورکوي. ګوره لکه د حضرت قتاده رضی الله تعالی عنه مبارک د احد جنګ غالبا چې د هغې مبارک په سترګو باندې یو غشی رالو چې په سترګو باندې غشی راشي تاسو خپله سوچ وکئ دا به څونه درد کوي څونه به درد کوي. د دې مبارک سترګه ورسره ووته چې سترګه ورسره ووته سترګه په مخ باندې داسې پرته وه هغه سترګه مبارک یې راواغستله په لاس کې ونیوله او محبوب علیه السلام ته رالو ای د الله رسوله دا سترګه رانه ووته څوک هم دی سره هسې تاسو خپله خیال وکئ خپله خیال وکئ په داسې وخت کې د چا تپوس کولو له انسان سمیږي چې ستا ما او ستا په سترګه باندې غشی راشي او هغه سترګه زه ته په لاس کې نوسو او بیا یو خپل مشر لزو چې صاحب زمانه سترګه ووته د سترګې سره څه وکړم. خو هغه د حضور علیه السلام حسن دونه و د هغې هغه د مخ مبارک رڼا دونه وه چې صحابه کرامو ته هغه درد ګورې نه محسوس کړو. حضرت قتاده رضی الله تعالی عنه ځي او محبوب علیه السلام ته فرمایي چې د سترګې مبارکې سره څه وکړم. محبوب علیه السلام ورته هغه سترګې په خپل ځای باندې ږدي او خپلې لاړې مبارکې وله په ګیر چاپیره لګوي او هغه سترګه ورته د هغې مبارکانو په برکت باندې الله روغه کړي.
فرید یا فرید حق فرید یا فرید یا علی یا علی. نو د شهادت لذت ګوره ډیر زیات دی، د شهادت لذت ډیر زیات دی. د الله تعالی ډیر نعمتونه شته دی، لکه خوراک کې خپل لذت دی، پسکلو کې خپل لذت دی. داسې نعمتونه شته چې مونږ صرف سال ته راکاږو د هغې خپل لذت دی، چې وورو د هغې خپل لذت دی. خو د دنیا لذتونه یو طرف ته کې، خو دا شهید چې بار بار په جنت کې الله تعالی ته سوالونه کوي چې یا الله ما دنیا ته دوباره بوځه او ستا په لاره کې چې دوباره وجنګېږم او چې بیا هماغه شان زخمی او چور چور شم څنګه چې مخکې شوی. دا ولې کوي؟ دته دې کې لذت ملو شوی دی، دته په دې کې یو خوند ملو شوی دی، ځکه دغه تمنا کوي، ځکه دغه آرزو کوي. ګورئ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې شهید ته د شهادت په وخت کې ذرې برابر تکلیف هم نه رسیږي، خو صرف دونه تکلیف ورته رسیږي څونه چې دا وړوکی میږی په خپه باندې سکو خوري، هغه وړوکی چک چې کوم د میږي وي دونه تکلیف ورته شهید ته وي صرف رسیږي. ګوره د حضور علیه الصلوۃ والسلام په یو روایت کې دام خبره موجوده ده، لکه لرې به نوځو اپریشن به واخلو، کله چې د یو بیمار سړي اپریشن وي ډاکټر ورته نشه وخیجئ، نشه ورته وخیجئ، ډاکټر د هغه کلمیم راوباسي، هغې کې ښه چړې چاکوانه مو وهي، دغه ګردیم راوباسي، هغې کې ښه چړې چاکوانې وهي. یا که د زړه اپریشن وي ښه زړه کې ورته چې کوم دی کار وکړي، که د هر اندام اپریشن وي دا انسان ورته ښه بېغمه پروت دی. نو داسې چې د الله تعالی په دیدار کې څوک بېهوشه شي هغه به په خپل زخم باندې بیا چېرته پوهېږي. ځکه هو الله تعالی قرآن عظیم الشان کې فرمایلی دي ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون. چې د الله تعالی په لاره کې څوک وفات شو، څوک مړ شو، څوک قتل شو، تاسو هغه ته مړ مو وایئ، بل احیاء ولکن لا تشعرون، بلکې دا ژوندي دي خو تاسو د دوی په زندګۍ باندې خبر نه یئ. بل آیات مبارک کې راځي ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا. تاسو ګمان مه کوئ په هغه خلکو باندې څوک چې د الله تعالی په لاره کې قتل کړی شو هغه مړه دي، یعنې د هغوی په باره کې دا ګمان کې مه راولئ چې دا مړه دي. د انسان دوه قسمه روحونه دي، یو ته روح حیواني ویلی کېږي او یو ته روح سلطاني ویلی کېږي. یو ته روح حیواني ویلی کېږي او بل روح ته روح سلطاني ویلی کېږي. دا روح حیواني په مازغو کې موجود وي، دماغو کې، او روح سلطاني دا په زړه سره تعلق ساتي، زړه سره موجود وي. کله چې موته اوده شو دا روح حیواني موتانه اوځي او دا روح سلطاني دا موتا سره موجود وي. نو دا روح حیواني چې کوم ځای کې سیل کوي لګیا وي، تاسو وزویه لکه بیګا خو زه مدینه منورې ته تللی وم، دا ستا روح تلی دی ګورئ هلته. یاره بیګا مې خوب کې د بیت الله شریف طوافونه کول، دا ستا روح تلی دی هلته، د بیت الله شریف طوافونه یې کړي دي. خو دا روح بیت الله شریف کې دی خو د جسم سره تعلق شته دی. ګورئ جسم سره تعلق شته، که دغه انسان خوب ګوري او دل ته ورشي د اوخوځي مخې سره دا روح حیواني راځي او د کې داخل شي، ځکه چې دا روح او د جسم هغه تعلق شته لا قایم دی. او یو روح سلطانی دی چې هغې موږ خبره وکړه هغې تعلق زړه سره دی، دا د انسان نه په مرګ باندې وځي، دا انسان نه په مرګ باندې وځي. خو چې څنګه خوب سره د روح حیواني تعلق د انسان سره نه ختمیږي، داسې د روح سلطانی تعلق د انسان سره هم نه ختمیږي. ګوره پوه شوئ زما په خبره.
د دې روح سلطانی تعلق هم د انسان سره نه ختمیږي. که انسان ته په قبر کې عذاب ملاویږي نو دی پوهیږي دا په څه باندې پوهیږي، دا روح سلطانی سره پوهیږي. که یو انسان ته په قبر کې راحت او خوشحالیانې ملاویږي دا په څه سره پوهیږي، دا روح سلطانی سره دی پوهیږي، هغې سره هغه لذت او خوندونه محسوس کوي. ګورئ نو د انبیاء کرامو برزخی ژوند بیا ډیر اعلی دی په نسبت د شهیدانو. ګورئ د انبیاء کرام یو نبی د وخت چې دنیا نه تشریف یوړ نو د ده بیبي بل چا سره نکاح نشي کولی، د ده مال به نه تقسیمیږي، د ده میندې د هغه امت دپاره موریانې دي، د ده بیبیانې د هغه امت دپاره څه دي موریانې دي. او دغه انبیاء کرام په خپلو قبورو کې داسې منځونه کوي څنګه چې به په ژوند باندې منځونه کړو. تاسو ته ما مخکې د زیارت قبور باندې خبرې کړې وې چې هغې کې یو قبرکندو په بصره کې هغه فرمایي چې ما قبر کنستلو چې ناګهانه یو قبر مې کنستلو د بل قبر شک شو راته چې ومکته یو ځوان پکې ناست دی قرآن مجید ورته پروت دی تلاوت کوي. وای ما ورته وی چې ته تلاوت کې؟ وای ما ته وی چې آو. وای ما ته وی چې ولې قیامت شو څه؟ وای ما ته چې نه قیامت نه دی. وای ما ته وی چې ښه دا قبر را بسې بند کا ما تلاوت نه مو باسه. تاسې خلک شته ګورئ ښه. حضرت بابا فرید صاحب مبارک رحمت الله علیه فرمایي چې زه د خپل شیخ و مرشد مبارک قبر سره ناستم د قرآن تلاوت مې کولو. وای زه یو آیات کې ان ختم. وای ما ته خپل شیخ و مرشد قطب الدین بختیار کاکی صاحب رحمت الله تعالی علیه د قبر نه فتح راکا چې د دې آیات مبارک نه داسې آیات دی هغه ووایه. نو دوی ته باقاعده رزق ملاویږي. ګورئ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې کله د احد په جنگ کې زمونږ ډېر ملګري شهیدان شول خو حضور علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل چې ستاسو د ملګرو روحونه الله تعالی په شنو پرندو کې داخل کړه، د جنت شنو پرندو کې داخل کړه او هغوی لګیا دي جنت په میواجاتو باندې ګرځي لګیا دي او د جنت په نعمتونو کې سریږي لګیا دي او د عرش د لاندې چې کوم دی ځوړندي لګیا دي دغه روحونه. وایي دی په دې جنت کې بهترینه خوراکه وکړه، بهترین سکات وکړو، بهترین لباس وایي دی ته د جنت کې عطا شو. وایي دی د یو بل ته وایي د شهیدان یاره څوک به نه وي چې زمونږ دا دونه ښایسته لباس په باره کې، زمونږ د دې دونه ښایسته خوراکونو په باره کې زمونږ نه هغه رستني خلک چې کوم په دنیا کې دي هغوی لږ خبر کړي، هغوی لږ خبر کړي چې مونږ داسې نعمتونو کې پراته یو. نو وایي دا آیات مبارک نازل شو چې ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل الله امواتا بل احیاء عند ربهم یرزقون. چې څوک د الله تعالی په لاره کې قتل کړی شو تاسو هغوی ته د مړو ګمان مه کوئ، بل احیاء عند ربهم بلکې هغوی ژوندي دي د الله تعالی په نیز باندې، عند ربهم یرزقون او د الله تعالی په نیز باندې دی ته رزق ملاوي. داسې نو دا آیات مبارک په دې باندې نازل شوی دی. ګورئ قیامت پر ورځ چې کله ټول خلک د قبورو نه پاسي وایي دې شهید نه به د زعفرانو او د کستورو بهترینه خوشبوی روانه وي چې کله دې د قبر نه راپاسي او میدان حشر ته روان وي. ګورئ پر ورځ د محشر چې کله شهید جنت ته ځي وایي ده ته به الله فرمایي چې په کومه دروازه دې خوښوي جنت ته لاړ شو، چې کومه دروازه ستا خوښه وي په یې باندې جنت ته ځه. نو عموما په دې میاشت کې د سیدنا امام حسین صاحب مبارک رضی الله تعالی عنہ د شهادت تذکیری کیږي. نو حضور علیه الصلاۃ والسلام 2 نسی مبارک شهیدان شوي دي
یو امام حسن سے مبارک په زهر باندې شهید شو او امام حسین سے مبارک د کربلا په میدان کې شهید شو او دا دواړه مرحلې په حضور علیه الصلاۃ والسلام باندې تیری شوي دي. حضور علیه الصلاۃ والسلام ته هم زهر ورکړی شوي دي، په حضور علیه الصلاۃ والسلام باندې هم د شهادت حملې شوي دي چې دی مونږه شهید نو د دې لحاظ سره یو جهري شهید دی یو سري شهید دی. جهري شهید خدا دی چې حضور علیه الصلاۃ والسلام د احد په میدان کې ولاړو او د دې مبارک غاښونه مبارکان شهید شو، د دې مبارک په تندي مبارک باندې کاڼې رالو او د دې مبارک نه وینه مبارکه روانه شوه، وجود مبارک زخمی شو. نو داسې د طائف په مقام باندې د حضور علیه الصلاۃ والسلام وجود مبارک هغه د طائف خلکو ځوانانو زخمی کړی او د حضور علیه الصلاۃ والسلام د وینې مبارکې نه پڼې مبارکې د هغې ډکې شوې وي. نو دا دې حالاتو ته چې وګوري نو هلته الله تعالی حضور علیه الصلاۃ والسلام سره وعده کړې وه چې والله یعصمک من الناس، چې زه به تا د خلکو نه محفوظ ساتم. یو طرف ته حضور علیه الصلاۃ والسلام زخمی شو خو بل طرف ته د خلکو نه محفوظ ساتلو. نو د زخمی په حالت سره کو ګوري نو حضرت امام حسین صاحب رضی الله تعالی عنہ زخمی شو او شهید شو. دارنګې د خیبر په موقع باندې یو یهودنې ښځې حضور علیه الصلاۃ والسلام ته د چیلی یا د چیلی غوښه روړه هغې کې ورته څه اچولو زهر یې اچولو. هغه نوړی چې کله حضور علیه الصلاۃ والسلام د خولې مبارکې ته داخله که هغه نوړی حضور علیه الصلاۃ والسلام ته گویا شوه چې د الله رسوله ما کې دی زنانه زهر اچولی دي، خو هغه اثر د حضور علیه الصلاۃ والسلام وجود مبارک ته داخل شو، وجود مبارک ته داخل شو. نو علماء کرام فرمایي چې ټول عمر هغه د زهر د حضور علیه الصلاۃ والسلام په وجود مبارک کې موجود خو اثر یې نه کړی، خو چې کله حضور علیه الصلاۃ والسلام دنیا نه پرده کېدو نو هغه زهر و اثر بیا راښکاره کړو، هغه زهر و اثر راښکاره کړو. حضور علیه الصلاۃ والسلام هم د شهادت بلکې شهیدانو ته چې کومې مرتبې ملاویږي هغه د شهید دغه د حضور علیه الصلاۃ والسلام په برکت سره ملاویږي. ګورئ د حضور علیه الصلاۃ والسلام په برکت سره ملاویږي. انشاءالله را روان اتوار تبا دا جمعې تبا د سیدنا امام حسین صاحب رضی الله تعالی عنہ د ایصال ثواب په سلسله کې محفل کو، د قرآن ختم به انشاءالله کیږي او بیا به درود شریف نعتخوانی به کیږي انشاءالله، د امام حسین سے مناقب به انشاءالله بیانیږي، د هغې د کربلا د واقعي لغونتې چند خبرې به انشاءالله کیږي. خو امام حسین رضی الله تعالی عنہ او د امام حسن سے مبارک رضی الله تعالی عنہ په باره کې به حضور علیه الصلاۃ والسلام فرمایل الحسن والحسین سیدا شباب اهل الجنه، چې امام حسن سے مبارک او امام حسین سے مبارک دا جنت د ځوانانو سرداران دي. مور بیبي د زنانو سردار ده او بچی مبارکان د ځوانانو سرداران دي او نیکی د انبیاء کرامو سردار دی. و حضور علیه الصلاۃ والسلام به فرمایل چې حسن او حسین دا دواړه ګلونه دي، دا دواړه زما د پاره په دغه دنیا کې ګلونه دي. څوک چې او کائنات کې وای په دې ځمکه باندې هر څوک ګلونو سره محبت کوي، څوک چمبیلی ګل سره محبت کوي، څوک کوم ګل سره محبت کوي، څوک کوم ګل سره محبت کوي، او ما د پاره وای دا دواړه ګلونه دي، امام حسن صاحب او امام حسین صاحب مبارک رضی الله تعالی عنہما. یو ځل حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک
د جمعې خطبه فرمایله. دا دواړه مبارکان په سرو جامو کې رالیو ښه سور لباس اچولم ګورې څه ګناه نه ده. تاسو کو سور واچول کېدی شي نورې فتوې هم در باندې ولګي. په شنو خو بس هم فتوې لګي چې شین لباس ته واچولو نو کم کم ځای ته دی ورسئ پته هم درته نه خلکو د کفر په میدان کې ودرولی. نو دې مبارکانو په هغه ورځ باندې سرې جامې اچولې وي. حضور علیه الصلاۃ والسلام چې دې دواړه مبارکانو کته د خپل منبر مبارک نه راکوشو. حضور علیه الصلاۃ والسلام وفرمایي صدق الله انما اموالکم واولادکم فتنه. الله تعالی رښتیا ویلي دي چې ستاسو دا مالونه او ستاسو دا اولاد ډېر لوی ازمایښت دی. ګوره د ما خپل نصیب مبارکان ولیدل زه قابو نه شوم دې دواړو بسې د منبر نه راکوشم. دا ولې حضور علیه الصلاۃ والسلام باندې دا ډېر ګران و.